السلام عليكم ورحمة الله. دي ما شوم تتاسو اوغوري دي ما شوم پا پیدایش کی جڑا لدا کری. رازا شاب رازا شاب رازا الا رازا دي ما شوم پا پیدایش کی جڑا لدا کری دي تاوي هايپوكسيك اسكيميك انكفلاپاتي شاتشا دو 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 دا خپی چی کمی دي دا وسو دي تا گوره دي تاوي سيزرين گیتو سشي و تاوي سيزرين گیتو لکه سنگ چی قینچی دا گوره و تا زا شاب زا شاب زا دا قینچی دا کنه گوره و تا ها سيزرين گیت دا و گوره ها دا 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 خپی چی کمی دي نو دا سختی شی ویدی رازا کنه نیکو تا خود لیم نشی رازا رازا شابا خپ خپل ګرځي خو ځان دې کلک کړی دی راځه شابه راځه کنه یاره راځه ما خو دا راشه راځه ولا ولا شابه نه را دې ته وي سیزرینګیټو نو سیزرینګیټ چې کم دی نو د دې د خپو د کټ پټي چې کم دی نو هغه سختي شي وي دي دې ته وي سپاستیک دایپلیجیا سپاستیک دایپلیجیا دې ته وي چې د خپې په کټه باندې د پټي ټولې زیاتې کلکې شي دې ته ګوره لکه دا جرکته ٹھیک شو دا نی جرکته نو دا ډیر زیاتو تیز شي لکه ګوره وتا دلته به ګورو مونږه ګوره وتا اگزاجریټډ شي او دا غشانت دا زیونه چې کم دی نو دا کلکیږي اوس ته دی علاج څه دی ټول خلکو کړ دا غشانت ماشومان وی دي ته وی سی پی چایلډ پیدایش کې جړه کول د خوشاله خبره ده درې میاشتو پورې ماشوم جړاګانې کې دا د خوشحالۍ خبره ده لوی خلک چې جاړي دا د خفګان خبره ده د جړا نه وکړي نو د د خپې اوس کلکې شوي دي او دې ګرځي دغه شان دی لکه څنګه چې قینچي ده قینچي ده چلا چل کوي که نه اوس ته دې علاج چې کوم دی هغه څه دی صرف او صرف فزیوتراپي ورزشونه د ده دا پټې په مخه باندې کلکېږي دې ته ګورئ چې دا سمې کلکې شوي دي او دغه شان دی دا ایک لستن دن دن دا خپی پا کتا باندی زی نو دا دا ورزشو ندی تیک شو دا سی دا سی دا سی کولو دا سی دا گوری دا سمک لکا شوی دا دیزی که دا سخت شی دا پتی نو دا دی فیزی تیرا پی چکم دی اهم علاج دی پا دی که دوایانی اثر کئی نا مایونال و ترنالین و دا شیزو نو نور کئی دا دی سی ما شمان مقابله بتاسو دا نور و خلق سر نکویو د به د نورو خلقو نه په ناسته ولاړه ګرځېدو خبرو عقل کې د خلقو نه به لیټ وي که چېرې دا خپې د ورزشونو سره ونه شي نو بیا دې له بوټان جوړي هغې ته وایي ایفو انکل فوت آرتوسس بیا سو آرتوپیډکس والا پکې سرجري هم کوي ټینډنس دي دلته کې پټې دي هغه والا آپریشن کې ریلیز آپریشنز بله کوي خو داسې ماشومانو ته به انتظار کوئ په داسې ماشومانو باندې به ډېرې زیاتې پیسې نه خرچه کوئ چې تاسو ګران ګران ځایونو ته ځئ ګران ګران علاجونه کوئ د دې علاج د وخت سره کیږي د وخت سره دا ګزاره کوي دا سپاستیک سی پی دی او دې له ورزشونه اهم کار دی نو ډېرې زیاتې پیسې به پې نه خرچه کوئ کینه دی خو کوم ځای نه راغلي یې عمر زو 400 نه راغلي دي دومره لرې نه ماله مه راځئ دومره لرې نه بل چاله هم مه ځئ دې کې خلقو فیزیوتراپی سره خپل کنسلټیشن کی فیزیوتراپیست اخی او د وخت سره گزاره کیږي او د به وستیک شي ان شاء الله سلام علیکم اګه ستاسو شنو دی وسیم وسیم کوم ځای دی چغرزو خو دوه چغرزي دی کوم ځای میا پټي وای میا پټي میا پټي چې ورو باسا راو باسا راو باسا راو باسا خجوخت راو باسا دته په سینا په مری ډیر تکلیف دی هغه ته جیوګرافیکل ټنګ وی ډاکټر صاحب دا چې دی کنه ډیزیز نه مرز نه دی دا په خپل باندې ټیکي او کله غټ شي کله ورک شي کله بیا را پیدا شي ها او د دې نقصان نشته دی ها او د دې علاج نشته دی اوکې جبرو بس شبا دې ته وی جیوګرافیکل ټنګ د دنیا نقشه ماشاءالله دنیا نقشه کې سمندرونه او ونی پکی وچې پکی دین پکی او هغه چینج کیږي د قشانتي دا چینج کیږي ها اوس ولې ټیک شو د تا جیوګرافیکل ټان نه ښه کله لکه ستاند د افغانستان نشته نه دم دي سینا کې مړه نه لګا بس او دا خو مستو کوله وکړه میا پټه او میا پټو جیوګرافیکل ټان غو دا نه ټیک کیږي دا چې ودی سی ښه نقصان نه ورکړي او صفائی بس دې ته یم شي بیا په دې کې نه ځان نه خبره ده مړې سره نه دی ښه اوب ټیک شي ښه نه ده میا پټیا ټیک شي ښه